خوگ رسول میزان قربان دے یو مسنی دام پہچان دے نفرت لرم دک گیانانو د پاک نبی د دشمنانو نفرت لرم دک گیانانو د پاک نبی د دشمنانو ختم پدوی شو نبوت پا محمد نبی حضرت سوکچی نمانی خبر شاہ ورسل رما دعوت پا دی زمان کامل ایمان دے پا ہر طرف میں دا اعلان دے نفرت لرم دا قدیانانو دا پاک نبی دا دشمنانو نفرت لرم دا قدیانانو دا پاک نبی دا دشمنانو پا خوگ رسول میزان قربان دے یو مسنی دا میں پہچان دے نفرت لرم دا قدیانانو د پاک نبی د دشمنانو نفرت لرم د قدیانانو د پاک نبی د دشمنانو یم محافظ د خپل دین نمنم دارنګ بی دین زدا ناموس رسالت نفدا نقبل عمر زالعین د غملون خو یو شیطان دے پدی خبر هر مسلمان دے نفرت لرم د قدیانانو د پاک نبی د دشمنانو نفرت لرم د قدیانانو د پاک نبی د دشمنانو په خوګ رسول میزان قربان دے یو مسنی دام پہچان دے نفرت لرم د قدیانانو د پاک نبی د دشمنانو نفرت لرم د قدیانانو د پاک نبی د دشمنانو ز پسند کی محبت لرما پدی قائم یم جرت لرما کدا وجود می سوگ زر زر کی تلب پدی استقامت لرما ختم الرسل زما جانان دے دا محمد آخر زمان دے نفرت لرم دا قدیانانو دا پاک نبی دا دشمنانو نفرت لرم دا قدیانانو دا پاک نبی دا دشمنانو پا خوگ رسول میزان قربان دے یو مسنی دام پہچان دے نفرت لرم دا قدیانانو دا پاک نبی دا دشمنانو کائنان ٹول برسوا کی گی چی دا محبوب مخ کی ادری گی پا پیغمبر باندی چی ننگ نکوی شفاعت سنگ با ملاوی گی پا مونگا ڈیر زیاد مہربان دے شفیع دا حشر پا میدان دے نفرت لرم دا قدیانانو دا پاک نبی دا دشمنانو نفرت لرم دا قدیانانو دا پاک نبی دا دشمنانو پا خوگ رسول میزان قربان دے یو مسنی دام پہچان دے نفرت لرم دا قدیانانو د پاک نبی د دشمنانو نفرت لرم د قدیانانو د پاک نبی د دشمنانو وزیر باچا سواتی بیدار اوسیگا مقابلی تئی تیار اوسیگا قلم زبان ک سنگ طاقت لری تا ہر سو خبر کا ذمہ وار اوسیگا زہر یہ خور چی پا ہر آن دے نن پا امت کی را روان دے نفرت لرم دا قدیانانو دا پاک نبی دا دشمنانو نفرت لرم دا قدیانانو دا پاک نبی دا دشمنانو پا خوگ رسول میزان قربان دے یو مسنی دا میں پہچان دے نفرت لرم دا قدیانانو د پاک نبی د دشمنانو نفرت لرم د قدیانانو د پاک نبی د دشمنانو